بل کر دا کوا چې ځان سره کوشش کوو چې روز نه ځان سره یو کس جماعت لبوز خاص کر غریبانان او درو جماعت له ثواب د خوب مالدار باندې میلیږي کی غریب شرط نه دی خو غریبانه مونږ بده وځي کی جوړ ضرورت دی حدیث کې راځي رسول الله مفطر صائما كان له مثل اجره غير انه لا ينقص من اجر الصائم شيئا سوچي بچا باندې ځان سره بوزي او جماعت پیو کی رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه څنګه چې دی روجتی ثواب او چې درو جماعت کړه د سره ته ثواب دته میلیږي نزد دا یما کپته څو کې څوک دا غوړي چې روزه نه دورو ژوندې سي نو سدي کوي یو که ځان سره بوزه نو خلک به ډیر شروع ژوندې سي او ته به ډیر شروع جو ثواب ملوي تا ته رسول ملوي شپې ته روزه او به چې سړی دوه درې کې سم بوزي او به چې سړی طاقت او خیمه ولګي په کلی کې زیب مقرر کړي الله اکبر یا اعلان وکړي چې زمونږ په دې جمعات کې به روزه ماته نه چا طرف نه تا زمونږ طرف پرې ډیر خرچ نه راځي ګوره الحمدلله به زمونږ د شي کسان شي خمال وسره دي هغه ته ځدای جو غټه موقعه کلی کې جمعات ته کوم نږدې جمعات ته په دې جمعات کې ورو جماعت دې د خوراک دې ته کجوره دې تر د شینه زموږ طرف درشي خاص کر خوشاګي کوم غریبانان دي ولله رزيم دې سه خلک شتي دې سه خلک مزره شخصي دا واقعا را په خشي دې موږ ته یو ماشوم یې تلیفون کو شلری نه لیک پیجه زموږ کور کې هغه خبره وکړه بیا هغه ما ته خبره کوله یو پلاني ماشوم تلیفون کړه ما سي وی چې دې کال زموږ سره سنشته هغه تاسو څه کولای شي او د روجي سامان منګل واخلې نو یا موږ له پیسې راولېږي چې موږ ځان له سواخ نسمه د زړه خپه بدی شو چې بری دومره خلکو کې د دې ماشومې په کور کې د دې غریبانو په کور کې ځله خوراک نشته او موږ د اوس نه رابطې شروع کړې دا روجي له څه صدر ولېګو دوه زره له بوري کنه درې کو زه خیر روډي بغډیر او خره وي زه خیر خوراکونه بغډیر او په خوا کې غریبانانی قرضی پی یا یتیمانانی یا کندوسی یا یو سړی دې مزدوري د غریب نه لګي د ډیر وخت نه دغه شاد ناشته هغه ته پوس مونږ نه کو بل کر دا وکي دا کوم کسان چې بری دیرو کې اوسي یو کسته مزدوري نشتی مزدوري نه ای د ډیر وخت ته په تر چې دې غریب سره پیسې نشتی تروجی د میشو د سکی روجی د میشو ته معاف کړي خیر په کس باندې سل له راځي کنه د دې سل له په ډیر شو کسان تقسیم کړي هیڅ مين نه کی لس مې جل سره زیات راځي خو تاسو لکه ټول روجه په دبانې روجه ماته وکړه ثواب به تمیلوي تاسو له غټ ساتي زړه غټ ساتي الله بدل د الله بدل دنیا هم درکې الله بدل اخرت هم درکې دا شنا اخرنی خبره ده چې په دې روجه کې د عمرې کوشش وکړي چې کم څه کم عمره پکې وکړي موږ مخکې په فزایر